جان آخر زن لاس دارم و زارو آزاد می دونیم. اما هیچ کس نیست که کمک بیاری. د لوی خدای په نامه زه کامران امیری مو د نن شپې له خبرې ټولګې سره په خدمت کې یم. نن چهارشنبه د 1418 هجري لمریز کال د غبرګولي لسم او د 2012 زیږدیز کال د مې د میاشتې 1:30 نېټه ده. کابل نن د خونړي برید لیدونکی و چې په سلګونو کورنۍ د غم په ټغر کې نولې. همکارانه مو د نن شپې په خبرې ټولګه کې د پلازمینې کابل د برید په اړه رپورټونه چمتو کړي دي. د کابل ښار په وزیر محمد اکبر خان سیمه کې د نن ورځې ځانمرګې برید د حقاني شبکې له لورې د پاکستان د استخباراتو په لارښوونې سره ترسره سوی دی. د څارګر ملي ادارې لوی ریاست یوې خبرپاڼې په خپرولو سره وایي دغه برید د پولې لاخوا تنظیم سوی و او د افغانستان له ولسي وګړي قرباني واخیسته. په خبرپاڼه کې د پیښې د رامنځته کېدو پر څرنګوالي ټینګار سوی دی. لبلوری د کابل ښار د نهمې ورځې په نننۍ پیښه کې لږ تر لږه 80 کسان ووژل شول او له 320 نور ډېر ټپیان دي. د یادې پیښې له امله د پیښې په ځای کې ټولې ودانۍ نړېدلې او ډېری بادوال هم سخت ویرېدلي دي. ویل کېږي دغه خونړۍ پیښه د فاضلاب له یو موټر څخه په ګټې اخیستنې چې له چاودېدونکو توکو ډک و رامنځته سوې ده. په پلازمینه کې خونړۍ برید یو ځل بیا په سلګونه کورنۍ د غم په ټغر کې نیولې. دغه پیښه هغه مهال رامنځته شوه چې په فاضلاب موټر کې سپور بریدګر د پلازمینې په زړه کې چاودېدونکو توکو ته چاودنه ورکړه. د ورکړل شویو شمېرو له مخې په دې برید کې 80 کسان شهید شوي او 320 نور ټپیان دي. ترهګرو هغه سیمه په نښه کړي چې ډېری قربانیانې ولسي وګړي دي. هم سخمو سر ما چپه شد دو دو خاک چیزا بود داخل دو خاک دیگه ما نفهمیدم دیگه هفتیدم هر کس در فکر خودش بود هر کس در سمت و سره فرار میکرد و تعداد کشته شدگان خیلی زیاد بود که عمل شما میبینید که از طریق امبولانس ها انتقال داده میشه. د پیښې په شاوخوا سیمو کې ټولې ودانۍ په بشپړ ډول ویجاړې او په لسګونه موټر هم ویجاړ شوي دي. ویل کېږي په دې برید کې له سختو چاودېدونکو توکو ګټه پورته شوي. د پیښې په سیمه کې ټول ویرېدلي او لیدونکي داسې کیسه کوي. دغه بسیار ګروادي یو حادثه بسیار خطرناک بود. فکر کوئ کمی اعظم زیر پای مو زمین پرواز کرد. یک فشار زیاد داشت. د کورنیو چارو وزارت په باور په دې برید کې د فاضلاب له ټانکر څخه ګټه پورته شوي او ځانمرګې بریدګر خپل چاودېدونکي توکي په هغه سیمه کې الوزولي چې ولسي وګړي خپلو دندو ته د تاک په حال کې وو. معلومات ابتدایي نشان میده که انتحارکنند از یک موټر بم استفاده میکنند. گزارش های محل نشان دهنده ازی است که تا فعلا حدود 50 نفر کشته و زخمی داره و بالاتر از 30 واسطه که روی جاده بودن اینا قسمان خساره من شدن و تعدادی هم تخریب شدیم. پا دی برید که به خصوصی رسانه تا هم زیان رسیدلی. ولکی گی دی رسانه یو شمیر کارکون که تپین شبی او دی بل خصوصی رسانه یو کارکون که شید شویده. دالیز کمتام رسیدم که انفجار شد. انفجار شدم چیزی شیشه و دروازه و هرچی که بود پایین ریخته ما هم افتادیم داخل دالیز. زخمی یک دادانه بود از ما خود مگم زخمی بسیار سطحی بود که توسط چیشه و یا آگار شده بود و همکارا بسیار ترسیده بود. اصل هدف انتحاری کمپانی روشن بود و تخریباتش در تلویزیون ما هم بسیار زیاد بود. همکارای ما بسیار زخمی شده بود حدود یک 8 تا 10 نفر. که چه هم تروس هیچ دلی دیده برید مسئولیت پر غاره نده خسته خب باور پرده دی چه دی سیمه هوادونو چارگر و ادارو دخپلو کسانو په همکاری د پلازمین و سیدون که ده غم پتغر کنه ولی. د ځانمرګې برید موخه ځنبغ څلور لارې نه بلکې بل ځای وه. که څه هم د کورنۍ چارو وزارت لوړ پوړی مرستیال مراد علي مراد د ځانمرګې بریدګر د اصلي موخې په اړه څه نه وایي خو زیاتوي څېړنې به دا په ډاګه کړي چې بریدګر غوښتل کوم ځای په نښه کړي. برید کوونکي د فاضلاب په موټر کې د ځای پر ځای شویو توکو په چاودنې سره کابل ولړزاوه. په دې برید کې شاوخوا 80 کسان شهید او 415 نور ټپیان دي. بیش از 80 نفر شهید و 463 نفر زخمی به جا ماندند که بعد از حادثه قل اردوی 209 شاهین این حادثه غمگینترین حادثه بوده و برای مردم افغانستان بسیار سنگین تمام شده.
که هم طالبانو په دې برید کې خپل لاس لرل رد کړي او داعش ډلې د دې برید پړه پر غاړه اخیستي، خو امنیتي بنسټونه په دې تړاو د پلټنو له پیل کېدو خبر ورکوي. مسؤلیت یې حادثه را گروپ های تروریستی که مختلف اعلان کرده صرف از طریق مطبوعات اموز، بخش های استخباراتی ما سر از کارش جریان داره و به زودترین فرصت برای شما شبکه های تروریستی که عمل انجام داده برای شما شریک خواهد شد. لبرای و الکیگی چه دزنمرگی بریدگر موخه دزنبخت سلولا رای نه بلکه بلزای بو. اصل هدف از او در اینجی نبوده که باید انفجار. معلوم نیست هنوز، ولی او به خاطر از اینکه تلاش میکرده خود جایی برسانه، او به او خاطر این سربازای شما بودن که در مقابلش یه عمل انجام داد. دا د روژه په مبارکه میاشت کې د ترهګرو دویم خونړی برید دی. ترهګرو د روژه په لومړۍ ورځ په خوست ولایت کې ترهګریز برید ترسره کړ چې له امله یې 13 کسان شهید او 6 نور ټپیان شول، او دویم برید هم نن په پلازمینه کابل کې ترسره شو. د کابل ښار په ننني ځانمرګي برید کې نږدې 90 کسان ووژل شول او 350 نور ټپیان دي. د عامې روغتیا وزارت مسؤلین وایي په دې پیښه کې نږدې 1500 کسانو ته مرګ ژوبل اوښتې ده. دوی د یو شمېر ټپیانو روغتیایي وضعیت نازک بولي او وایي کیدای سي د وژل شوو کسانو په شمېر کې زیاتوالی راسي. که څه هم د روژې مبارکې میاشتې په رارسېدو سره ولسمشر غني پر وسلوالو مخالفینو غږ وکړ څو له تاوتریخوالي لاس په سر شي، خو ترهګرو نن یو ځل بیا د کابل اوسیدونکي د غم په ټغر کېنول. د عامې روغتیا وزارت مسؤلین وایي چې په دې برید کې شاوخوا 90 کسان وژل شوي او 350 نور ټپیان دي. په همدې لړ کې د کابل امنیه قماندان وایي چې ځانمرګي بریدګر په فاضلاب موټر کې سپور وو او له څو ورځو راهیسې یې په کابل کې تګ راتګ کاوه. شما میبینید خسارت به چشم سر میبینید. اطلاعات اولی میرسانه که یکی از تانکرهای فاضلاب بوده که همیشه فاضلاب از داخل شهر میکشه و میبرده ای بوده. د پیخی ټپیان شوي کسان د خپلو سترګو لیدلی حال په دې ډول بیانوي. ما را امبولانس آورد ایمرجنسی، اوش هم زخمی هستم، پس دوباره میریم یک شبخانی دیگه. در دفتر شتگی بودم، دفتر روشن، دفتر شتگی بودم که یک دفعه انفجار شد، بعد از او دیگه نفهمیدیم که چی شد. د یادمنې وړ ده چې دا په افغانستان کې د روژې د مبارکې میاشتې له پیل کېدو راهیسې دویم ځانمرګی برید دی. لومړی یې په خوست کې رامنځته شو چې له امله یې ګڼ شمېر کسانو ته مرګ ژوبله واوښته، او دویم هم نن په کابل کې وشو چې له امله یې 90 کسان شهید او شاوخوا 400 نور ټپیان شوي دي. په همدې حال کې یو شمېر مدني فعالین او هیوادوال د کابل ښار د نن ورځې د خونړۍ پیښې په تړاو دغه ترهګرو په ځانګړې توګه طالبانو د په در ځړولو غوښتنه کوي چې په بند کې دي. دوی د حکومت مشرانو په سختې نیوکې سره د امنیتي چارواکو په ځانګړې توګه د کورنۍ چارو د وزیر او د ملي امنیت د رئیس له واک څخه د لرې کېدو غوښتنه کوي. د پیښې سیمې ته راغلي او د ملي یووالي حکومت له مشرانو غواړي چې په ترهګرو رحم ونه کړي. دغه مدني فعالان او هیوادوال د ترهګرو ډلو د زندانیانو د اعدام غوښتنه کوي. میخواهیم در اینجا با ستون پنجم حساب تصفیه بکنیم. په وار وار د پلازمینې په امنیت ساتنه کې د امنیتي چارواکو پر کمزورتیا نیوکه شوې. یو شمېر مدني فعالان د امنیتي چارواکو د ګوښه کېدو غوښتنه کوي. زندانیان طالبی که در زندان هستن آزاد نکنه. په کابل کې د نن ورځې شوی ځانمرګی برید په تیرو څو میاشتو کې په پلازمینه کې تر ټولو خونړی برید بلل کیږي. هغه کسان چې د روژې په مبارکه میاشت کې د افغانستان بې ګناه وګړي وژني د سولې ارزښت نه لري او باید له منځه یوړل سي. د حکومت مشران په پلازمینه کې د نن ورځې د موټر بم برید په غبرګون کې هغه جنګي جنایت او د اسلامي موازینو خلاف بولي او له نړیوالې ټولنې او په ځانګړې توګه له اسلامي هیوادونو غواړي څو د یادو ډلو پاډو او د هغوی پر ملاتړ کوونکو فشار راوړي. د یو شمېر هیوادونو سیاسي استازولۍ او په کابل کې د امریکا د سفارت په ګډون نړیوالو بنسټونو هم د غبرید وحشیانه بللی او هغه یې غندلی دی. د سولې شعارونو نورستوني وچ کړل او نننی وحشت مشران هم په غوسه کړي او وایي چې ترهګرې ډلې به له منځه یوسي. د افغان ولس دښمنانو نن یو وار بیا جنایت وکړ او د روژې په مبارکه میاشت کې زموږ ولسونه په وینو کې لت پت کړل. دا کړنه چې بشري ضد جنایت دی کله هم د اسلام له مقدساتو سره په ټکر کې دی او د توجیه وړ نه دی. موږ هیله من یو چې د نړۍ خصوصا اسلامي هیوادونه پر هغو هیوادونو چې ترهګر ته میلاوي فشار راوړي او اجازه دې نه ورکوي چې ترهګرې ډلې د وسیلې په توګه وکارول شي.
زه په سختو الفاظو نننه بریچ په کابل کې وشو په کلکو ټکو غندم زه د قربانیانو له کورنۍ سره همدردی کوم مونږ سولې غواړو مونږ هغه چې د روژې په میاشت کې مونږ وژنی نور د سولې د غږ وړ نه بولو د دوی ریخي باید وچ شي او لمنځه وړل شي د پی کې دا نړۍ دا جنو هیوادونو خبرګونونه هم له ځان سره لرل دي او دوی وایي چې شوی بریدونه د انساني ارزښتونو پر خلاف عمل دی زه نننی بریچ په کابل کې د جرمني سفارت ته سیرمه ل غنیګونی په ډکه سیمه کې د روژې په مبارک میاشت کې وشو په کلکو ټکو غندم نننی وحشت د دې خودنه کوي چې ترهګرو ته انسانان ارزښت نه لري او د دوی کړنې ورسره په ټکر کې دي ترهګر او هغه چې د دوی ملاتړ کوي د نړۍ د ټولو هیوادونو د غندنې وړ دي پاکستان هم ویلي دي چې دوی د ترهګرۍ قربانیان دي او له خلکو سره زړه سوایي کړی دی پاکستان د ترهګرۍ د قرباني هیواد په توګه چې د دې ډول پیښو له عمله خلک رنځوړي د افغان ولس تر څنګ دی او له دوی څخه به ملاتړ وکړي ایران هند یوناما ناټو او پخواني ولسمشر حامد کرزی هم دا برید وحشانه بللی د ملي امنیت پخواني رئیس رحمت الله نبیل بیا د دې برید غندنې په لړ کې ویلي دي چې ترهګر کله هم پر خلکو ترحم نه کوي او حکومت باید له دوی سره بندي انس حقانی په دار وځړوي د حکومت مشان باید لغندلو لاس واخلی او د خلکو په وړاندې د بخنه غوړي واستفاده ورکړي د ولسی جرګې او شمیر غړي وایي په حکومت کې داسې کړي سته چې له ترهګرو سره پامغږي ځانمرګې بریدګر تر ولس مشرۍ ماڼۍ پورې رسوي او خپلو چاودونکو توکو ته چاودنه ورکوي دوی له حکومته غواړي څو هغه ځانمرګې چې په بند کې دي د نورو ترهګرو د عبرت لپاره دي په محضر کې په دار وځړوي نن سهار مال د کابل په زړه کې ځانمرګ بریده د ولسی جرګې د ناستې لومړی موضوع وه هر وکیل په دې ناسته کې د پیښې په اړه خبرې کوي مردم تباه شد مردم تکه تکه شد بلیاز خدا وضعیت امنیتی را تا چی وخت به این شکل در اینجا شهید و زخمی و قربانی و عزادار شدن که هیچ دل وقتی به اونا وقوف پیدا بکنه نمیتونه بلرزه حتما میلرزه و چشمان مردم ما گریان میشه په دې ناسته کې د ولسی جرګې غړي پر افغان ولسمشر او جای رئیس نیوکه کوي من متهم کنم عین غینا کې در قتل و خون این مردم شریک هستم من متهم کنم وکلا و سناتورایی که برای عین غین حلقوم پاره کردن و بوتها سوراخ کردن و کمپین کردن رهبرای محترمی که تو امنیت خود را گرفتن نمیتونن و تمام روز اینا مصروف ای هستن که کدام نفر از قومشان از گروهشان از فکر سیاسیشان در کجا مقرر شود یک روز اینا 2% وقت خود را صادقانه و مخلصانه برای امنیت افغانستان مصرف نکردن د ولسی جرګې یو شمیر غړي له دې امله چې د حکومت مشران ځانمرګي بریدګر چې په بند کې دی په عام محضر کې نه اداموي نیوکه کوي ای 16 سال است کې د شهر کابل انتحاری میشه یک انتحاری رکت نه غرغره کرد بعد د هر چارایی کابل یا را د چوکای چارایی یا را غرغره میکرد که دیگرها فن میگرفت که اونا را جای نمیداد اونا را رابلدی نمیکرد دور د خانه خود نان او نمیداد د ولسی جرګې اداري پلاوی امنیتی ادارې د کابل ښار او د ولایتونو د امنیت په ټینګښت کې د بې پروايي له امله اصلي مسؤلین بول مونږ په امنیتي ارګانونو باندې غږ کوو چې بیا دې د ملت کور دې ته نه مجبوره کوي چې مونږ په یو وار سره دوی ټولو نه خپل د اعتماد رایه واخلو باید دوی خپلو کارونو ته متوجه سي نن سهار مهال 8:30 ځانمرګ بریدګر د فاضلاتو موټر چې له چاودیدونکو توکو ډک و د زنبق څلور لارې سره نږدې چاودنه وکړه چې په دې برید کې نږدې 90 کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړ او 400 ډېر نور په دې برید کې ټپیان شو د نن ورځې ترهګریز برید د کابل ښار او په ځانګړې توګه ولسمشرۍ ماڼۍ ته د څیرمه سړک څیره بدله کړې وه د ښار په سړکونو کې د امبولانسونو او پوځي موټرو تګ راتګ او د الوتکو و الوتنو د پلازمینې اوسیدونکي ورخطا کړي وو د کابل نننی ترهګریز برید پلازمینې بڼه بدله کړه ځینې چې سخت وارخطا دي کوښښ کوي له کورنۍ سره اړیکې ونیسي او د سلامتیا ډاډ ورکړي ما شیشه پرته ما مالیه بته ما صفایی بته ما جواز بگیریم بیا ما چی کنیم توتا ما نمیخوایم دغه که بیا د این رقم روز حال باشه این مال ما مالیه هم نمیتون سال د دې برید په یو کیلومتری کې هم ځینې ودانۍ او موټر خراب شوی دي او مالکان یې ماتې شوي کې پاکوي د ایمرجنسی روغتون ته چیرمه بیا یو شمیر خلک چې سخت وارخطا دي هر لوري ته ګوري را ګوري وضعیت نه دی معلوم چې دی دلته دی هلته په اتاق کې پاته دی موږ هم دې ته په تشویش کې یو شبخانه مکتوال را کړی دی چې لیست درته راوباسو لیست به وګورئ
دلته بیا ډیرې په نیول استونی جاړي او سترګې لا وښکو ډکې دي پروردگار آل اولاد شه در بدر کنه مرګ به یی قسم د اولاد مرګ به یی قسم فهمید مردوم ډیرې چې لا دی پیخ روغ رمټ وتل دي د وحشت کیسه کوي نه مونده بود یک صد بود مور راست پنج نفر دیگر مور راست نجات دادیم د پیخ په ځای کې سرتیری لازم کې او حواسی مڅاری خوځ دا سارنه نور غټن نکوي دا 14 دمره پیوړې و چې ځینې ودانی سخت ورانه شوې دي او ځینې وسای تر 15 سړک او زنبخ سلورلارې پورې هم سوځي دي لیدي د کابل خار نننی ځانمرګی برید له رسنۍ هم قربانی واخیسته په دې برید کې د څه باندې اتیا کسانو د وژل کېدو د څه باندې 350 کسانو د ټپي کېدو سربیره د طلوع خصوصي تلویزیون یو کارکوونکی او د بی بی سی یو کارکوونکی وژل شوي او د نور رسنۍ 14 کارکوونکي ټپین شوي دي په دې پیښه کې تر ټولو ډیر زیان یک خصوصي تلویزیون ته رسېدلی دی د افغانستان د آزادو رسنۍ د ملاتړ اداره یا نای یا د پیښه خونړۍ بولي او هغه په سختو ټکو غندلې ده رسنۍ یو ځل بیا د ترهګریز برید قرباني په نننۍ پیښه کې د طلوع په نوم د خصوصي تلویزیون یو کارکوونکی عزیز نوین وژل شوی او د دې تلویزیون څلور کارکوونکي پکې ټپیان شوي دي ویل کېږي د بی بی سي یو کارکوونکی هم وژل شوی او 15 نور کارکوونکي ټپیان شوي دي په دې پیښه کې د یک په نوم د تلویزیون درې کارکوونکي ټپیان شوي دي او د ملي تلویزیون هم یو کارکوونکی پکې ټپي شوی دی می نشان میده که واقعا کار روزنامه‌نگاری در افغانستان خیلی مشکل است و در کنار از اینکه کار سختی است خیلی آسیب پذیر هم هست د روشن د مخابراتي کمپنۍ شپېته کارکوونکي په دې پیښه کې وژل شوي او ټپیان شوي اوجه د می بیرون دریورای ما ساد میشه ما فکر نکنم کې به د ای تو یک انفجار یک نفرم د اوجه زنده مونده باشه د نه اداره وایي چې حکومت باید د دې پیښې ټپیان ته رسیدګي وکړي او د ځینو سختو ټپي شویو کسانو دربلنه دي وکړي او په کابل کې نننۍ ترهګریز برید د پاکستان د استخباراتو او لشکرې طیبې له لوري طراحي سوی و یو امنیتي سرچینه وایي دغه پیښه د پاکستان له لوري طراحي او د داعش او یا هم طالبانو له لوري ترسره سوه خو کورنۍ چارو وزارت د پیښې د رامنځته کېدو د څرنګوالي په اړه د څېړنو له پیل څخه خبر ورکوي د سهار په شاوخوا اتنیمو بجو هغه مهال چې د کابل اوسیدونکي د خپلو دندو په لوري روان وو د ځانمرګي برید قرباني شول او 400 کسانو ته په دې پیښه کې مرګ ژوبله واوښته خو پوښتنه دا ده چې څه ډول ځانمرګي بریدګر خپل موټر یادې سیمې ته رسولی دی تر اوسه د دې برید په تړاو په رسمي ډول جزئیات شتون نه لري خو یوه حکومتي سرچینه وایي چې دغه پیښه په پاکستان او ترهګرو ډلو پورې د تړلې مثلث لخوا ترسره شوي دغه سرچینه زیاتوي چې د دې خونړي برید طرحه له ایسای او لشکرې طیبې سره په همغږۍ کې ترسره شوي او پلي کوونکي داعش او طالبان دي په دې لار کې هېڅ دروند وزن لرونکی موټر د راتګ اجازه نه درلوده خو دا چې له کومې سفارتخونې د ورتګ سند ولري پولیسو د ځانمرګي بریدګر سندونه څېړلي او یادې سیمې ته یې د ورتګ اجازه ورکړې زموږ په باور دا برید د ترهګرو د ملاتړ د مثلث لخوا ترسره شوی چې پاکستان لشکر طیبه او طالبان یا داعش د دې مثلث درې زولې دي د کورنیو چارو وزارت وایي چې د دې پیښې په تړاو د دوی پلټنې پیل شوې دي روز هم مشخص است ما مسئول چک کردن کمره ها و تصاویری هستیم که واسه از کدام مسیر و چگونه داخل شد پا تیرو تو میاشتو که کابل تو زلید خونره یو بریدون و لیدون که و ده پوزی شنون که پا باور که حکومت یوازی ده دغه ډول پیخو پا غندلو بسن اوکری نو ده هوادوالو ده صبر که صبر دکشی اقتصادی خبرونه تر لگزند و روز تولندگی بیا هم ښه راغلاست د پلازمینې د امنیت په ټینګښت کې د حکومت پاتې راتللو پانګوال او سوداګر له کاروبار څخه تیښتې تړ کړي دي یو شمیر سوداګر او پانګوال چې د کابل ښار په نننۍ ځانمرګي برید کې ورته په میلیونونو ډالر زیان اوښتی وایي د ورته بریدونو د مخنیوي په برخه کې د امنیتي مسؤولینو ناغېړي د دې لامل شوي څو د هېواد اقتصادي څرخ له کاره ولویږي د افغانستان د خصوصي برخې غړي هم د ورته بریدونو دوام په هېواد کې د پانګونې پر کچې اغیز لرونکی بولی پړی نور حال په دې رپورت کې د کابل ښار د وزیر محمد اکبر خان په ولسم سړک کې نننی پرې د ځاني تلفاتو ترڅنګ پانګوالو ته درون مالی زیان هم اړولې دی پانګوال وایي چې په دې پیښه کې په میلیونو ډالر زیان کړی او زیاتوي چې حکومت په امنیت کې پاتې راغلی او دا دوی په خبره که د ورته پیښو مخه ونه نیول شي خپلې پانګې به له هېواد څخه وباسي همین حادثه که امروز برای ما رخ داده کم از کم در 15 روز باید ما اسکر
پس میمانیم. طبعاً از کار از تا زندگی کردن در خود افغانستان به ایالت آدم دل سرد میشه. و چرای بسیار زیاد که میبینید چشم دید که بدر اینجا افتیده اینیا در یولی آمد و شیش های ساختمان و کلکین هایش کلش مکمل ریخت. دوی وای چې ورته بریدون از این گاونډي هیوادونه پلان کوي او ټینګار کوي چې یاد هیوادونه هڅه کوي چې د افغانستان اقتصادي برخه زیان وویني او هیواد دوی ته احتیاج وي. هر کشور مفاد خود میبینند و در جنگ افغانستان، در غم افغانستان متاسفانه که یک تعداد کسا زندگی و معاشات خود میبینند و ثروت خود میبینند. از امو جنگ و از امو کشت و خون برای او سرمایه مین. بلخوا ویل کیږي دا ورته پیښو دوام شونې ده، پانګونې ته هم زیان ورسوي او په دې سره به دا هیواد اقتصاد هم کمزوری شي. اینمی مشکلات امنیتی باعث ازی میشه که در فعالیت های اقتصادی کمرنگی به وجود بیا، کم علاقگی سکتور خصوصی را باعث میشه و اونا در فکر ازی میشن که چه قسم اینا بتانن سرمایه و خودشان ازی وطن بالاخره به خارج باید برن و سرمایه خود انتقال بتن. دا په داسې حال کې ده چې تر دې مخکې طالبانو د دې بریدونو په لړه کې تل ملکي وګړو ته زیان رسولی چې په دې تړاو یې خصوصي برخه هم زیانمنه کړې. ویل کېږي ډیری پانګوال د شته وضعیت د دوام له امله خپلې پانګې له هیواد څخه باسي. او له دمې وړاندې پام وکړئ، د کابل په بازارونو کې د افغانۍ په وړاندې د بهرنیو اسعارو د راکړې ورکړې بیې ته له هغې وروسته بهرني خبرونه وړاندې کېږي. بیا هم خرغ لاست دا هم د دې مهال بهرني خبرونه. د ملګر ملتونو لوی منشي انټونیو ګوتراس د ځمکې د تودوخې د مبارزې پر ارزښت ټینګار وکړ او په دې برخه کې د نړۍ د هیوادونو د همکارۍ غوښتنه وکړه. د رپورټونو پر بنسټ تیر کال د نړۍ د 200 هیوادونو استازو په پاریس ښار کې د ګلخانې ګازو د کمښت پر سر هوکړه وکړه، خو د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ له یادې هوکړې سرغړونه کړې ده. اوس د ملګرو ملتونو لوی منشي د نړۍ له هیوادونو غواړي څو د پاریس هوکړه عملي کړي. له روسیې د دفاع وزارت اعلام کړی چې په سوریه کې د اسلامي دولت ډلې مورچلې نن په نښه کړي دي. د رپورټونو پر بنسټ نن سهار څلور کروز توغندي په مدیترانې سیند کې د روسیې له جنګي بیړۍ څخه د سوریې په پالمیرا ښار کې د داعش پر مورچلو توغول سوي دي. تر اوسه د یادو بریدونو د مرګ ژوبلې په اړه معلومات نه دي خپاره سوي. د پالمیرا لرغونی ښار څو ځله د سوریې د دولتي ځواکونو او داعش جنګیالۍ ترمنځ لاس په لاس سوی دی. په داسې حال کې چې په کوریا ټاپو کې ننګونو زور اخیستی، امریکا په سویلي کوریا کې د توغندیو د دفاعي سیستم له ازمایښت څخه خبر ورکړ. د رپورټونو پر بنسټ د تات په نامه د توغندیو دفاعي سیستم تیره میاشت سویلي کوریا ته سپارل سوی دی. دا په داسې حال کې ده چې شمالي کوریا تیره ورځ یو لنډ واټن ویشتونکی توغندی چې د اټومي خولۍ د لیږدو اړتیا لري وازمایه. او په منچستر ښار کې د آریانا ګراندا پر کنسرت له خونړي برید څخه دوه اونۍ تیریږي او یاد امریکایي سندرغاړي په همدې ښار کې د یاد کنسرت له بیا ترسره کېدو خبر ورکوي. د رپورټونو پر بنسټ آریانا ګراندا وایي چې ټاکل سوی دغه کنسرت د راتلونکې اونۍ د یکشنبې په ورځ ترسره کړي. د نوموړي په وینا د یاد کنسرت ټولې راټولې سوې پیسې به د څو ورځې وړاندې پیښې په قربانیانو وویشي. اوس هم پام وکړئ د اوادې حالاتو په اړه اټکلیزو معلوماتو ته.
او په پای کې له خپل ټولو خبري او تخنیکی همکارانو څخه مننه زموږ د نن شپې راوونه خبري ټولګه په همدې ځای پای ته ورسېده. تر بیا د الله په امان، شپه مو په خیر.